بسم الله الرحمن الرحیم اکسلوبیر ټریک نمبر 8 د ویډیو کې به ان شاء الله 15 خبرې کوو. اول create table، دویم change active cell color، دریم open excel files، څلورم create new excel file، پنځم create new word file. دغه موږ سره ټیبل لپاره ډیټا ده او همدغه شان دغه موږ سره بټن ده چینج اکټیو سیل کلر لپاره او دغه موږ سره دوه فایلونه دي. دغه به زه اوپن کوم د VBA په تور باندې. زه غواړم چې له دې څخه ټیبل کریټ کړم. زه بلته راشم ویژوال بیسیک ته، موږ سره تیار دغه کوډینګ دی application.command control 7193 7193 دا موږ سره د ټیبل لپاره آی ډي ده. تاسو کولی شئ چې په ګوګل کې هم سرچ وکړئ د هر کمانډ لپاره خپل آی ډي وي. نو زه دلته راځم رن باندې کلیک کوم، ماته به له دغه سلیکټ شوي ځای څخه ټیبل کریټ شي. اوس راځو چینج اکټیو سیل کلر ته. زه غواړم چې د دې بټن په ترو باندې اکټیو سیل ته کلر هم ورکړم، 20 هم پکې راولم. application.activeCell.value 20 activeCell.interior.color VB blue ضرب RND موږ سره یو رینډم عدد راته راکوي، هغه VB blue سره ضربیږي. اوس زه غواړم چې دا کوډ په دې بټن باندې اپلای کړم. نو زه به ورته ولیکم کال موډیول 1 ډاټ هماغه چې کوم یو میکرو موږ په موډیول 1 کریټ کړی ده نو هغې ته ماته کال وکړه. اوس به زه دا کلوز کړم، ډیزاین موډ نه به وځم. اوس چې زه کوم سیل باندې ودرېږم ماته به اټومیټیکلي هغه رینډم عدد راته اخلي او همدغه شان 20 به هم راته په کلیک کیږي. اوس راځو دریم نمبر ته اوپن ایکسل فایل. ورکبوکس ډاټ اوپن دپاره موږ ایکسل فایل اوپن کولی شو. مخکې موږ فالو هایپرلینک هم ویلی دی، خو دغې دپاره موږ یوازې ایکسل فایل پاتو ته لیکلی شو. ګوره موږ سره دواړه اوپن شو. اوس زه غواړم چې یو فایل او بل فایل ترمنځ دې 2 سیکنډه ونیسي. نو زه application.wait څخه استفاده کوم چې اوس کله مارن باندې کلیک کړم ماته اټومیټیکلي 2 سیکنډه راته ونیو د دواړو فایلونو ترمنځ. همدغه شان اوس راځو کریټ ایکسل فایل ته. څرنګه کولی شو چې ایکسل یو نوی فایل کریټ کړو. صحیح شو. دلته ویت څخه استفاده کوم. نو ډاټ سبجیکټ مې ورته کمپیوټر واخیسته، ټایټل مې ورته ایکسل پروګرام واخیسته، همدغه شان اتر مې ورته ZTH واخیسته، کیورډ کمنټس، همدغه شان دا ما سیوز هم که د ZTH په نوم باندې. اوس چې کله زه په رن باندې کلیک کوم نو ماته به اټومیټیکلي دغه فایل ZTH په نوم باندې سیف شي. تاسو وګورئ دا موږ سره په ډاکومنټس کې سیف شوی دی. پراپرټي موږ سره هماغه ده چې کوم موږ ته هلته لیکلې وه. اوس راځو څرنګه کولی شو چې ورډ فایل کریټ کړو. دغه دپاره باید تاسو مایکروسافټ ورډ آبجیکټ لایبرري ورته چیک کړئ. دې دپاره به تاسو راشئ ټولز ته، ریفرنسز ته، او په دې کې به تاسو مایکروسافټ ورډ 14 آبجیکټ لایبرري دا به تاسو ورته چیک کړئ. که دا تاسو وګورئ دا تاسو په سیکونس کې لاندې میلاویږي، خو اوس موږ چیک کړی دی نو ځکه موږ ته دا بره راغلی دی. نو ما ورته ورډ اپلیکیشن ورډ ډاکومنټ دغه مې دوه نومونه ته کریټ کړ WFWD. صحیح شو. دا موږ ته اوپن هم شي او همدغه شان موږ ته یو نوی فایل کریټ شي او په هغه فایل یا په هغه ډاکومنټ کې د ماته په رینج 1 کې چې زه څه ولیکم د A1 کې دغه سر دې راته ولیکي he is very good boy. کله چې ما په رن باندې کلیک کړ نو ماته به اټومیټیکلي ZTH he is very good boy راته ولیکي. صحیح شو. لیکن چې په دې ویډیو باندې پوه شوي یاست دا موږ سره ایکسل VBA ټریک نمبر